الله الرحمن الرحيم وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنت به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه ولو إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عقبة المجرمين הפקיעו לגויחם דברה. מקצת דסורת יערב ביין דדרי ומסעלו דה יאו מסעלה תססלי נבי אל אסלאם תה או הר מובליג לה צפיל על העלה סתס פה חקי נדי תסו כמזור יאי דושמנן גליב די זורבר די תסו למתן גוי ستاسو انجام با د نجات وی د انجام با تبایی وی لگی رو کردیر دن اپا غیبانی واقعات واقعی را اوڑی دن موسیٰ علیہ السلام دا ملگرو چونکر موسیٰ علیہ السلام کمزور و سر تکلیب کیون ملگریم کمزور ہوں مقابل بادشان و وزیران و سرمایہ دار و لویل افسران و لیکن موسیٰ علیہ السلام را نیتن کڑی آخر کار دن موسیٰ علیہ السلام دا ملگر تا نجات ملاو شو اغه نور فرعونان داغه ملګری ټول تباہ برباد شون ستا ملګری بالا بچ کی او ستا دشمنان بالا تباہ کی دویمه مسله ترغیب ورکه اتباع ماون دلا تا چې دا الله د احکام په بندیو کوي کم چوي و کوي نه غو کوي کم وای چې مکو نه غم کوي اپ دې باندې واقع دی ابلیس چې ابلیس الله ویلو چې ادم باور ته سجده وکا سجده و نه کړه نو ذلیل او خوار شو مضمون مدحورا شو نو مسلمانا کته د الله کتاب نزده کې په دې عمل نه کې نو تب هم لکه د ابلیس په شان ذلیل او خوار شو غره ادره مسله ترغیب ورکه بیان د توحید او د شرک تا چو ګور په دې باندې واقعا د انبیاو نوح علیہ السلام ہود علیہ السلام صالح علیہ السلام شعیب علیہ السلام دی ټول بیان کړي نو کته ځان ته پیغمبر وارث وای عالم هو پیغمبر وارث ہی کنا کته ځان ته پیغمبر وارث وای نو رد شرک بکه بیان د توحید بکه نور مسلې دا برست وی اول به توحید او رد شرک په دم مسله باندې واقعا د ابلیس بیان شو اته نمبر 11 نارسته اپو درم مسله باندې دا آیت نمبر 59 نرستو واقعات انبیاء شروع دی دو واقع بیان شوی دی نوح علیہ السلام او ہود علیہ السلام چگور اگر دوار رد شرک کرده دی سنگا ٹیٹی کرده دی او دیدان درم واقع دا صالح علیہ السلام ویلا ثمود آخام علی گلو منگ ثمودیان تا یو دینا آخام یو دینا صالحان صالح علیہ السلام دا ثمود د مدینه نه 500 کیلومتره مغرب طرف ته سړې دي نو دا د علاقه را دي ته ویل کی وادي القرى وادي القرى وتوي
نو هغه ځای کې د دې کلی وو او دا ډېر لوی انجینیرانو دی به یو غټ غټ وکت غټ غټ نای کې به سوری وکت دنه پکې لوی محل جوړ کړ اوس هغه نمونې دغه ځای شته موجود دي دغه علاقه کې نبی اسلام چې کله تبوک ته ته په دغه ځای تیرېده نو نبی اسلام ویلو لا تدخلوا اماكن هؤلاء المعتدين د دې زیاتی کوونکو ځان ته دن لاړ نه شي الا وانتم باکونا ها که په تیریږئ نو جاړی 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 الله ته مخافت ان یصیبکم ما اصابهم د دې یر نه چې څنګه تاسو هغه مصیبت ورسی کوم چې هغې ته رسېدل مطلب دا داسې ښکاري چې په دغه علاقه باندې اکشن عذاب چالو په کومه علاقه چې الله عذاب راشي او یا عمر ټول عمر پیوي اگر چې هغه خلک نه وي د دې وجه نه کوم چې راکنډرات دي دې ته تلل خني کوم دا چې عذابونه راغلي دي امونږ ویلو د ثمود چې دا د عادیانو د تره زامنو دا دی د تره زامنو د اوس عاد د اوس دیو اوس د ارم دیو ارم د شالح او هغه د ارفخشه ده هغه د سام او هغه د نوح علیه السلام د هاوس بل زوی دی د هغه نوم جسو دی د جسو زوی چې کوم دی هغه ثمود دی نو دی ته دی ته ثمودیان هم وایي دی ته عادستاني هم ویل کېږي او دا داسې دی ما وایي چې شمال مغرب طرف ته د عربستان دا دغه ګوټ کې دا علاقه وه او ډیر ماهرین وو ډیر انجینران وو لیکن هغه انجینران هغه بچ کړي نه دي چې کله د الله د کتاب خلاف کړی دی ویلا ثمود خام صالحا الیګره موږ ثمودیانو ته یو دینا صالح علیه السلام نو وی د قوم د معبود الله دیوار ټول اقسام د عبادت ټول اجزا الله لو کوي مالکم من الہ غیره نشته تعالی د هي سجدت پر کون کې بيد الله نه یا نشته تعالی ایس سو کجت پر کون کې بيد الله نه پیغمبر نه ولی نه فرښتہ نه جن نه مړ نه ژوند دي نو چار کلا اجت در نش پر کون عبادت ولې کې د عبادت جز ولې کې بیا اغلا قد جات کوم بینتم من ربکم فدکتر اغلی راغله تاسو دلیل درفسانه زه دلیل پیغمبر دلیل دی دا الله کتاب دلیل دی قرآن ته دلیل ویلو بینا قرآن کریم ته مخکی صورت کې بینا ویلو و آیت نمبر 157 او تقول لو انا انذر علينا الكتاب لكنا اهدى منهم یا بیا نو آیت تاسو کچر په مونږه چورا لګل شو په مونږ باندې کتاب خامخا مونږه زیات هدایت واره دی يهود نصارانه کنو فقط جاکم بینتم ربکم فدا اکثر اغلی تاسو دلیل درافسانه قران دلیل قران دلیل بیانونکه هم هغه ته بینه وایي لکه سورته روح سورازی سورته بینه لم يكن الذين كفروا من الكتاب والمشركين منفكين حتى تاتهم البينه چرندی جدا کیدون کی د شرک د کوپرنا کافران کدا لی کتاب نو د کلامیان ندی منفکین جدا کیدون کی کفر سے حتا تاتون بین تردیب پر شراش دی تبینا بین سر رسول می اللہ رسول طرف د اللہ نا د اللہ کتاب بیان کے سب سد پارا یتلو صفا مطهرا پیغمبر ته ما بین ولی وای د خدای کتاب بیان د غرن پیغمبر یو وارث چا دا الله کتاب بیانې اغم بینه دی دلیل دی دلیل راغې نو دلیل چې کل راشي بیا و نه من بیا الله توا کوي حدیث کې راضي القرآن حجت لك وعليك قرآن ما ستاره پر حجت شي کې نه ستو تا جنت بری بوزي او عليك یا پتا باندې حجت شي جهنم ته بدور سي ذکر دلیل در باندې چې قرآن راغې ته ته اوسم نه کینې ستاره کې شروع شو قد جاتکم بینتم من ربکم پدایک تر اغلی تاسو ته دلیل د جانور افسان دلیل یند الله کتاب یا دلیل صالح الرسول یا دلیل مراد دې ده کې هغه او خدا
طول ما نتي وارسي شيء هذه ناقه الله داو خد الله دا لكم ات ظفر النخا دخده دو وحدان ي چغر بي اسباب شي پیدا کي يا سفر نخا د زما د حقانيت چيز الله پیغمبر دا معجزه زما ناقه الله دي تو اضافه تشريفي دا نه چي د الله اوخه بندا د الله اوخه دا نور د الله نه دي نه ټول د الله اوخه دي ټول الله پیدا کړی خدای به تورې معجزه پیدا کړو بغیر د مور نه بغیر د فلار نه بغیر د نر د مادین یو ګټه واغه هغه وی چې موږ بستا خبرو مونږ خو دې ګټ د موږ له او خراب پیدا کړي بلار به زنګ مخیلنګ شي دا مطلب دا چې خدا کول شي نه نو موږ پورو خان جبر دروغه ته پیغمبر خونه هغه الله نو سوال وکړه الله ګټ هو چوالا ا دغه نه او خراب هر شو بلار به ا دې مخیلنګ شو نو هغه دې خدا سوال غلط کړو نو الله په لغونه کې وسره سخته کړی ده چې دل به یو ورځ به دی واري او یو ورځ به ستاسو واري د اوبو فذروها نو پرېږدي لا تاکل فی ارض الله چې خوراک کوي په ځمکه الله کې نو چې په کومه ورځ به دی د دې وارو د اوبو د دې نمبر به نو فاکر به خلکو دې نه بیا پای شوده به تنه کول اول کور تا لګ ډګ ډګ لګنو سور چې به تنه په کار دره به وتر ور کول وګوره اوخه خوراک کوي د الله د زمکینه او فائدہ ور کوي خلق د حق پر سم دغه طریقه ده خوراک به کوي خپل کور کې تانه وسنه غواړي تانه به ایست نه غواړي خوراک به کوي خپل کور کې او تعالی به خیر راځي اره باطل پرستو با مثال و ده دغه ستا و او خوری او ستا تالی که بسوط همو که انتانا با خوری و ما عقیده بارا مخرابه ای مدی او ری و مدی رازی و سیلیشته و دوسیلی زواتو دیو او پدین غسلشته یعنی اگه غلط مسئله باتا هم کهی او خواه گرده اللہ او خواه اللہ بطور مجدره لگری و نو خوراک که دزمک تا کل فی ارض اللہ خوراک با کهی پزمک دا اللہ که او پایده و تال در کهی ولا تمسوها الله مور دی را بیسون په بادای په بد خیال د نظم نشه ګوره کور مړو والا فیا خودک ما ذاب علیم فر راز فر سر نو فور مو نسی تاسو عذاب عذاب علیم درناک دا فور نه ولوی وی ځکه په شرک باندې یا په بدعت باندې الله فور عذاب نه را لیږي لیکن کله چې شعر الله بی عزتی وشي نو بیا الله فورن صدا ورکړي شعر الله مونږ ویلو مخکې سورۃ بقره کې چې شعر الله جمعتونه دي شعر الله مقبره دي شعر الله علما دي حق پرست شعر الله د قران طالبان دي شعر الله بوډا بوډاګان دي ماشومان دي کله چې بوډا سره ظلم وکړه اکټه مې خدای تبا کوي پاک ورځ که ماشوم سره ظلم وکړه پاک ورځ یې په بل ډول تبا کوي د مقبری او نه کری کور تراړه نو ذل کې با تاسو ګور جمعه مولا په جمعات کې جمعات دي دتی کې خبره په کوي خوراک په کې کوي غپونه په کې لګي نو تاسو ګور مولا اکثر ذل خوربل ته لاس دي سړي ذل خواري ولا تمسوا بظن الله مړ دې او خلا په بادای باندې کور امر فیاخذکم نو به نی تاسو عذاب درناک واذكروا اذ جاءكم خلفاء من بعد عاد او یاد کئ کله چې ګردولې تاسو پاتې پزماکه من بعد عاد پز عادیان عادیان لاړه تاسو پاتې کړی تاسو ای خلیفہ کړی او بواکم او زاد درکتا ته په دنیا کې تتخذون من سهولا جوړې تاسو د اموار او دینا قصور ماړای لولې بنگلې په هموارو کې وتنحتون الجبال بيوتنا او توګی تاسو توګی ان کوته هو توګی تاسو غرونه د پاره د کورونو د دې په دوه ځانو غرونو یو به هموارو کې یو به غرونو کې اده مالدار خلکو کار دی یو کور په اسلام آباد پینډای کې یو کور په مری کې د مالدار خلکو یو کور په غور کې یو مالم جابا کې یا په بحرین کې یا په کومراڑ کې د غلاکو کې ځان لیکو لوړ مالدار نو په جیبي کې دلته پاتې کې فاموارو کې دلته ګرمي اپوړ کې برادې په غرونو کې سړ دغه موسم خي
نو الله دور احسان پکړو چې دوه کورونه به وو، یو به په هموارو کې وو او یو به په غرونو کې وو. فذکروه اعلی الله، یاد کړئ نعمتونه د الله. اعلی د الیون جمع الیون نعمت، لکه فوی ای اعلی ربکما تکذبون، نو په کوم یو نعمتونه در افسا دواړه دروغ وایم. فذکروه اعلی الله، نو یاد کړئ نعمتونه د الله. سور نعمتونه در باندې کړي چې انسان پیدا کړي، خوله اولاد تخپی در کړي دي، ډوډۍ دل پیدا کړي ده، میوې دل در کړي دي، بچی در کړي، خزه در پیدا کړي ده، نور بلا شیان در پیدا کړي دي. وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، کشمیر ته نعمتون د الله او به نشمیر لشي. سورۃ النحل کې وراشي، وان تعدوا نعمت الله، او که چېرتا شمیرې نعمتون د الله نو هغه به نشمیر لشي. سورۃ النحل کې آیت نمبر 18 کې غالبا، ادر سورۃ النحل کے آیت نمبر 53 کے، وما بکم من نعمتنا، آج پتا باندھے او نعمت کبدن دے، کبدن کے لازی کخپیری کو خدا کو غگونا دی کزڑ دے، کد بعد بدن نہ بار ہوا گانی دی کو اوبدی کو خوراکون دی کو غخری کمیوی دی کد سورلائی سیزن دی کو جامی دی کو کورن دی کو موٹر دی، دا ټول چې دا فمن الله، دا طرف د الله نه دی، د بل چا نه دی. نو کته دا خو انګریزان جوړ کړی، دا انګریز چا جوړ کړی دی، او دا انګریز له دماغ چا ور کړی دی، او دا انګریز چې کوم شینه جوړ کړم اوسپن، دا اوسپن چا پیدا کړو؟ که الله اوسپن نه پیدا کړی یا ګیس نه پیدا کړی، ډیزل پیټرول په ځمکه نه پیدا کړی، انګریزان به پس باندې چلو. دا ټول د الله طرفه من الله. و ما بکم من نعمتنا، آغا چی پتا باندے دے او نعمت نا، کستا پا بدن کرے کہ باہر دے کہ خارج کرے، فمن اللہ، نو دا طرف دا اللہ نا دے، دا بلچا پا کسی نشتا. تم مادا مسکم الضرو، بیا کرے چورا سی تا تکلیف دی اللہ تا، بیا تا بانگ کی گئی. دارنگ روز تو راضی سورت لقمان کے مراضی، واس با علیکم نعمہو ظاہرتن و باطنا، اخوار کڑی پتا بانے اللہ نعمتون خپل ظاہر و باطن، واز بارکم نعمہو ظاہرتا و باطنتا، آیت نمبر 20. دارنگے هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، سورۃ بقرہ آیت نمبر 29 کی مترجو، ارسل جمیعا عقیدہ ہوتا ہے ٹول اللہ پیدا کر گر بل چاند پیدا کر دلتا ہوا. صالح علیہ السلام دئی تو فذکروا اعلی اللہ، یاد کہیں نعمتوں دا اللہ چپتا سے کڑی دی نا شکری والے کوئی، ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اما گر پدما کے فساد کو ان کی شرکیات بدعت والے کوئی. قال الملأ الذین استکبروا، اویا کسانو اوے مالدار و کسان چ دان غٹ گن لو، من قوم دو قوم دو قوم دو صالح علیہ السلام نا، للذین وی وی آغا کسان تا اوستو دو پو چایو کمزور اکڑے شیوی، لمن آغا چاہتے وی آمانا من چی ما راو دینا، و توائی دا اتعلمون ان صالح دا غدائی مقولا دا، اتعلمون ان صالح مرسل من ربی، تاسو فیجا نہیں چی صالح پیغمبر دے رب دنا، اللہ کہ دے پیغمبر دے، دیکھو مطلب دا ہو کمزور ہوں. اگر استکبرو، استکبرو صیغه د معروف راوړی دا، او استود رفو صیغه د مجهول راوړی دا، یعنی استکبرو صیغه د معروف دی غټ نو خو ځان ته غټ وي، لکه سبا انسان سبا غټ والی، سبا انسان سبا دا غی استکباری، استکبار خدا اللہ دا شان سره خوان کوي. ځکه چې هغه ټول صفات دا خپل دی، چاہتے اجت نیشتے ہو یطعم ولا یطعم، اللہ الصمد، نو اللہ ہو کو لوی کئی استکبار کئی داغ شانتر خلائق دے، خو انسان تے پس بان استکبار کے. امام حسن بصری وئی انسان تے پس بان استکبار کے،
ته د دوه د میتیاو ځای نه وته، اول د پلار د میتیاو ځای نه لاړې، د مور د میتیاو ځای ته. نو نه هم میاشتې هلته بیا پاس خان دغه کې پروت وې، خان ځای کې. نو لس نه په لسمه میاشت دغه ځان راویستې، بیا په هغه خان لاره باندې راوتې. ته تکبر څنګه کولی شي؟ او دارنګ ته څنګه تکبر کې؟ د روز یو ځل خامغه په لاس باندې خپل غول خوویندې لکه بې لاس خود څه پاکي سړی که دغه ته ونیسي تیزه پیپر په هغې نه کوي، لاس به پېخا مخاوي. دا الله پاک داسې کړي دي لکه صفائی نه راځي بې له لاسونه، چې بنده ته پته هم نه لګي. زمونږ یو پورمینو ډېر غټو لاس یې نه رسېد هغه داته، نو هغه یو برش دغه کړو، برش نه برش باندې بیا دغه کو نه په برش خو پته نه لګي چې صفا شومه که پاتې شوم. نو هغه چې به هغه پرتوګ مرتوګ به واچو پتلون، نو هغه به ټول ګند، نو بیا به دوبي له چې ویل دوبي ته دا موږ نه وینځو دکه کې بار څه نښتې وو په پتلون کې بې د لاسه پای کېږي. دا خدای پاک دې د فاره کړي چې یو سړی دا تکبر نه کوي چې زه څه یم، زه څه شیم، چې یو سړی په خپل لاس ورځانه یو ځل بول اچکوي او دې تکبر هم کوي. دی وجه نبی اسلام فرمایي چې الله پاک فرمایي التکبر ردائی، تکبر چې دی دا زما جامه ده، زما لنګ دی. نو څوک چې تکبر کوي دا ګویا کې زمان لنګو باسي. نو هغه ځان ته غړ همیشه د پاره مشرک بدتی بېمانه ځان تکبر کوي. او یو مؤمن دی، مؤمن کې انکسار وي، دی که غټو وي دی به انکسار کوي، دی به ځان په بل باندې غټ نه حسابوي، دی به هغه کار نه کوي چې بل پرې خفه کیږي. وګوره هغې ته استودعفو، صیغه د مجهولې راوړې ده، یعنې دی ځان ته سپک نه ویلي، سپک خو هغې چې ځان بل ته سپک کي چې لاس بل ته ونیسي دا شانتې، یا بل ته خپو کې کینوي، سپک خو هغې دی سپک نه و. غریب وایي پښتانه وایي غریب خو الله کړې دله چا کړې، ټیک شو، غریب بي مالدار دی الله لاس کړې، خو ته چې بل ته کینې لاس ور داسې کړه نو ځان دې په دې سپک کړه. په دې الله ولې غصه کېږي، خفه کېږي په سوال؟ ځکه انسان له الله یو عزت او شرف ورکړی، نو ده سره دا نه دي جاشرې بل ته لاس ونیسي، د ده راپشته که نه غواړي. نو سپک خو هغه وي چې هغه ځان سپک کړي، دی ځان اوس تو دوی پوزه کراړه، ای ځان ته سپک نه وي خو دی ورته سپک ګڼه. او دا همیشه د فاره د باطل پرستو کار دی چې دوی به حق پرستو سپک ګوري، عجزان ته به سپک ګوري، امالدار به خوښي، مالدار ته به چی چی کېږي، او غریب ته به سپک ګوري. دا همیشه د فاره باطل پرستو د مغرور خلکو کار دی. قال الملأ الذين استكبروا، وی مالدار وا کسان چې ځان غټ ګڼل د قوم د صالح اسلام نه، وی ویلي الذين کسان ته اوس تو د بو چې کمزور کړی شو، لمن هغه چاته وی امن منم چې ایمان راوړی دی نه، اتعلمون ان صالح مرسل من ربی، تاسو پیژنئ چې صالح پیغمبر دی د رب دی؟ مطلب دی دا دی چې دا خو اجزان خلق دی دباو کې برای بجنا ناجی نا، من گو تا پیغمبر نو من خواسی و سر کینو پاسی، لیکن پویا نو چې هغه کی مان دن نشون ادائی جواب تا سو گرام. قالوا دی انا بما ارسل بی مومنون، بیشک هم پا باندې را لګلې شوله په هغه باندې ایمان راو. دا نوې چې پیغمبر دی، دا نوې چې پیغمبر دی، بلکې په جواب کې مبالغه وکړه، اشاره دی ته چې پیغمبر خو به ته مانی، پیغمبر خو به ته مانی، هغه چې کوم مسله ویل هغه ما منله، لکه تا ته لکه دا پلان کې د استادون به دیوالي دی، عالم دی، عالم خو به ته مانی، دغه مخ ته کښوم نشه کولای، عالم خو ته مانی، مونږ تش عالم نه، هغه چې کوم مسله کوي مونږ هغه منلې، هغه چې چاته بدعتي وایي مونږ ورته هم بدعتي وو، چا چاته مشرک وو هغه ته مونږ هم مشرک وو، چا چا دین پروش وایي نو مونږ هغه ته دین پروش. آیا ساتئ چې سړی د خپل استاد په طریقه نه دي هغه قرآن نشي زده کولی، که دی چل ولکوي چې دا خیر دلته به قرآن زده کوم، هلته به زه خیر پوس پوس کوم، نو په هغه قرآن نشي زده کولی. قرآن هغه سړی زده کولی شي چې د خپل استاد په پوره نقش قدم ځي. دی بهادرانو، دی دانو چا پیغمبر نه، دی وای ان بشک منگا بما پاغه مسله چې لګی شو پا من پاغي مان راوړې، من داغه مسله منلیا چې قوم عبد الله مالکم الا ان غیر، من دا مسله منلیا
یو الله جتروادے مشکل کوشارے مخلوق اجز دے موږ داغه مسله منلې پوش به دا دا نرانو جواب دے دی وینه موږ خو ما داغه عقیده خو موږ داغه نه ده خو موږ خو سره به قران دې دغه واسطه پلار وزه کتا زکه موږ په ګټو لا بیا نشه د کوله چې زما کما عقیده کبا عقیده به جوړه ال بس دکه فاقر الناقه قال الذين استكبروا ويا كذان چاغي زان غټ غنو ان بالذي امنت به ان بالذي بشكم غا پاغه مساله ای امنت ویت به ما کافر انکار کو دا نو ان بال ارسل به نو ای چې لګل شو نه تاسو به ما دا اوس نه منو دا نه منو دا تاسو کوم نه کنه چې اولیا سن شي کوله مخلوق عاجز ده دا نه منو فاقر الناقه نو دای زخمی کروخه دلته اقرو جمع راوړي ا سورت الشمس کې ا سورت قمر کې سورت الشمس کې جمع راړي نور دونو کې جمع راړي ا سورت قمر کې آیت نمبر 29 کې فنا د صاحبهم فتعاتا فاقر نو دای وادو ک خپل ملګری ته نو غلا سوګت کوخه ته فاقر نو زخمی اقرو ولتنه جمع نه را یو کس نو مړه کړي خو یو کس دا قدار ابن سالد دے ابل بدبخت دے او نسبت ٹول توکا ولی دے نور دا غلاس دے نہیں ولی یاد ساتھائی چستا مخ کی ظلم کی گئے تا دا غزالیم لاس اننی سے نو تم پک شامل ہے چستا مخ کی اسرے بدعات کئی تا دا غلاس اننی سے تا غم منی نکے تم پک شامل ہے ستا مخ کی اگر غلط کار کئی دا دیو جنا ارد آتا مزا اکار دا تزیو بیا غلط مسئلہ کئی جواب بولو رکھے کہ جواب ورنکو تم دا غمل کرے چاہ شرکیہ دا بیداد کئی حدیث کی راضی ان المیت لیعذبو ببکائی اہلی آلے مڑی تا صدا ورکولے کی چاہ پسی خلق جاڑی دا مڑی پا کسا گناہ رے آخو مڑشو آخوی منی کولا منشی نو اشارم دیتا دا چی دا پا مخ کے دے چی جوان دے ہو خلقو با جڑا مڑو پسی یو جڑا دا یو اگر کوکار استدی جڑا جائز تر چلکا تیز جڑا ہونے کے دستور گنو خلا لگ آواز کو شی خیر دے و یو غچ مخٹا کئی الک حدیث کی راضی لیسا منا من ضرب الحدود و شق الجیوب و دعا بدعو الجاہلیہ زمان ان دے پیش بارز کوم چ من ضرب الحدود چا چ مخٹا کو پیغام کے و شق الجیوب گریوان وشلو ودعا بدعو الجاہلیہ اور جاہلیت غنچغی ہو جا ہے زما لالا ہے زما کاکا زما بابا ہے زما بچی چغی چغی ہونے والے یہ چغی والے دے نبی تھا میں زمانہ دے نو دا سڑے چمڑ شے لے تے خلق جاڑی نو دے ہم نہ نشو کولو تو اتے مڑ دل صدا ول ور کئی اصل کے دے چ جوان دے او نو دمنا نو کڑے دمنا نو کڑے نو گویا کہ دادا پس چی جاڑی گویا کہ دادو اتر چی ما پس جاڑی کوشی پس دک کرنگی یوزائی کی اناروا کی گی آتو پکی ناسے کتاقت دیو خوپلا سے مرکنب کی گوا لکھ حدیث کرا من را آمین کو من کرن چاچولی تا نیو خلافی شریعت کار من کر دا منکور نرے یو خلافی شریعت کار چی شریعت یو دلیل پی نی نپی دا قرآن نا دلیل نپی دا سنت نوی نپی دا صحاباو نوی نپی دا قیاسوی منکرم نو فلیو غیره بیدی نو خام خار روان دی که پلاس بانه پلاس دی منی کی فایل لم یستا که چرد لاس طاقت نو فبیل ثانی نو پا جبا دی ردو کی فایل لم یستا که جبی طاقت نو فبی قلبی نو پڑا که دو تباد وی نو حالتا دی خود زی کنا ناس پا کسل ده و ذالک اضعف الایمان دا پا جبا دا پڑا که بد قتل دا کمزور ایمان ده گوره یو بل روایت دا مسلم دا مسلم روایت و بلوم دا مسلم شریف روایت دے ولیس وراء ذالک من الایمان حبت و حردلن دا دین رستو دا اوری دانیم را ایمانم نا پاتے کی چی دا لاس بانیم نا منے کے پخلیم نا منے کے او بیاد زیم نا غدانا نیمان نا خلاص شوی ولی اگئی او ناروا کار کئی نو پتا بانی فرض دی چی تا ایمانی کے که پلاسوی نشی منے کولن پخلی که پخلی پڑکو خدا بدو ازا غدانا کنا نو که پکناسی تو اثر شامل شوی من کثر سواد قوم من حدیث کرا دی چاچے چاڈل زیادہ کڑا فو منهم میرے اینا دے اگے بدعت کئی شرکیات کئی تپ کی ناستے د قران خلاف خبر کئی تو تر کی ناستے نو تد اگے نمل کرے شخا فقر الناقه
ודאי זכמי קראוך, ועתאו צרקש יוקרן אמרה במה, דוקם דרך פולנה, אללה אביל דיר, ולא תמוסו הביסוינה, נודי גאוקרא, וקאלו, אוי די יעצה עליה, איתנה במה תעדונה, ראו מנקת העזב, שתום ירי דאגינה, כשרידה פיגמברנה, כתה פיגמברים מנבן עזב רעולם. باطل پرت ہمیشہ وہ اولیاء نقصان فائدہ اور کول شی نو پیغمبر خلوی ولی دے نذا کان من غرق کدا مطلب تے پیغمبر نے فخذت مرجفتو نو نی ول دیل زلزلی یود ایک سور دی ہود کرا سیھا ادمر 66 کے جبریل پچھے قوالا جبریل سان پچھے قوالا انو اگے سر غر چ کم دے غدور ہیبت نا کو چ غر ٹول اجڑ کے دے دا فاخذت مرجفتو نون ولدیل زلزلی فاس بہو فی دارم جاسمین نو گر دل پخ پلو کورن کے پڑ مخ پر جاسم دی توئی چی دا ڈوگ دا ڈونگ ڈوگ ری پخ پزمک لگی دا کوڑا وتا ہے دا کونڈا ہے مونگا تو کوپی ہوئی چی دا کوپی پزمک وانو لگی دا خلیم پزمک و لگی دا خلا پوز دا خارن رکشی جاسم پکه می خلی چې بکواس کړو خلو الله د خارون ډک کړم فتوالله انو نو ګر رسول اسلام د نه راغ وی قتل چکر په دی الټا پراتو خلی مو خود خارون ډکو نو وګر دې تنا او وی او قوم ادم لقد ابلغتكم رساله ربي فدا کتر او میرا رسول تاسو احکامات درب دما اخر هاي مولا ټول واستاسو ما خو صاحب خیر خو لټول ما خو بچکول دی رضونه ما خو بچکولی کم بختانو خو زمامو نمانده زمامو نمانده نانجام اسه شو ولیکن لا تحبون الناسین لیکن تا مینه نکوی نکوی ده خیر خواهانو سره سوک چه ستا خیر لطه غستاسو نیخوخ ستاسو آغا سره خوخی چه کم دل خیست نیوی چه مال دل برباده ایزت دل برباده جاهلانی پریخ غستاسو خوخ اوزوما او گران چ کم سړی ولا بچو ته قران خې خود ته ولا قران خې دې ته قران خې هغه دې بدی شي هغه کم چوره ایمانونه خراب کړی دي مالونه خراب کړی دي زتونه ولا خراب کړی حلالي به ولا خود سره کولی او ته مغه خالی مان دي او ته مغه زبردست خلک دې په خیال دې دا کې صالح علی السلام مړو سره خبره کړی دا لکه څنګه چې نبی علی السلام قلیب بدر کې ویلو اگر مرتا چلو کو ما تا سویلو اگر ٹھیک شو کنا نو عمر فاروق و توی چا رسول اللہ دا خمڑی تا مرتا خبر نبی اسلام تا انہم الان لا سمون دی اوس اوری یو خودی الان کے خبر دا اوس دا ضرورن چا طول مر اوری او دی یا دی دا نا چا طول مری د ټول مرد فاروق قانون قران ذکر کړی دی چې انک لا تسلم موت پوشت په خبره د ټول مرد اوریدو نه اوریدو لپاره او قران قانون ذکر کړی دوه ځله ذکر کړی په سورته درې ځله بالکل صراحتن سورته نمل آیت نمبر 80 او سورته روم آیت نمبر 52 انک لا تسلم موت فانک لا تسلم تن شور مرد ته تن شور ول مرتا سپا خبر پیغمبر تعالی وی نو خدای اورول شي نو په دې خو شک دی خدای اورول شي او الله وی ته تن شور ول پیغمبر نو چې و تن شور ول مونږ ته کم دا اورول شو ایو ځکه په سورته فاتر کې سورته فاتر کې آیت نمبر 22 کې و ما انت بمسمن من فی القبور لفظ قبور اورې نیت اور ان کے آغا چا چې په قبرونو کې دي بالکل صراحتن ایو دا کیو پدی صورت نور دانو کی دیر اشارتن دیر را دی خود صراحتن یو پدی بقا پدی صورت فاتر کی حد نمبر 14 کی دی ان تدعوهم لا سمو دعاکم کتاو دی تشیغ ہوئی ناو رساد فریاد نو حضرت عمر فاروق دی اللہ نو خود ذکا وئی چی حضرت تا دی تا مرو تا خبر کے ناو تای دی او سوری او دا دی جوابونا دیر زیاد علماء کردی هر قطعه وای چې خدای پاک د ژوندۍ کړ دغه خدای ادا نبی ته معجزه نو معجزه خو دلیل نه ګرځي چاره پاره که معجزه دلیل شي نو بیا دا وای مونږ اسمان ته ختې شو ولې پیغمبر ته اسمان ته ختلو او پیغمبر اسلام
جگم نه کان و سر خبر که من سرم کهی اب موسیٰ علیہ السلام لاللہ دریاب دوکڑا منگل بندو کهی نه ده موجزی دی موجزه خود پیغمبر ده فارا یو کدن دلیل دی نو ده که خونه حضرت عقت آده ده وی اور عائشہ رضی اللہ عنہ وی چه نه نبی اسلام انهم الان لا اسمون ندی ویلی بلکه نبی اسلام وی انهم الان لا علمون وی ده غلط شد ابن عمر روایت و تصحیح راغلی نبی اسلام انهم الان لا علمون ویلی چه دی اوس پویگی چه ما ورته څه ویلو نو اوس ورته خبر رسېدلی نو وینا نبی اسلام ورته چې خبرې کړې نبی اسلام ګوتې ته هم خبرې کړې دي چې کله زخمی شو نو ورته وایي ما انت الا اصبعون دمیت ما انت الا اصبعون دمیت ته نه وفی سبیل الله ما لقیت ته نه مگر یو ګوتې چې ته وینې شوې او دا تا د الله په لار کې تا د تکلیف رسل نو نبی اسلام ګوت سره خبرې کړې بیا سبا سمایل اصبعون جوړ کړه سمایل باندې ګوتې مورې نبی اسلام سره خبرې کړې دي عمر فاروق رضی اللہ عنہ گٹ سر خبر کڑی دی حضرت سو سرا چو اللہ انک لحجر قسم پو خودی تا گٹے لا تنفع ولا تضر او نہ فائدہ ور کنے دلیل نہ نہ نقصان نو دو صحابی کول ہم دلیل لے کنا بیا دا دلیل من سو گرا گٹم اوری لگا غو سر خبر کڑی دی عمر فاروق ہن انس رضی اللہ عنہ کدو سر خبر کڑی دی کیا لک شجرا ما حبک الا لحب رسول الله او د کدو او کد کدو نه او کدو زمانه خو خوده کده خرم چې زما پیغمبر زما محبوب بخوره نو کدو سره وا کدو موري کدو موري دا حدیث نه ثابت دی او دا رنګ حضرت ابراهيم عليه السلام حضرت ابراهيم عليه السلام بوتان سره خبرې کړې دي نو بیا سبال دام وایا وای بوتان اور وګورم ابراهيم اسلام سره خبرې نه کړې سورت صافات آیت نمبر 91-92 فراغ الالم نراو گرد الالهتم دای حجت روا او ته ابراهيم اسلام فقال الا تقولون اے ولی خوراک نه کوئی خبرې کړې او تر کنا ما لکم لا تنطقون سی تعالی چی خبر نہ کوئی خبر کوئی کنا اور پڑھتے دل نہ سے نو ابراہیم اسلام بوتان سره خبر کړی نو سبال دا قدم قانون جاری کا وای بوتان موری زکه ابراہیم اسلام سره خبر کړی دی نہ د کلام قسمونه دی یو کلام د خطاب وی لکه دا وزشت تاسو خطاب کوم دا خطاب دی دا تاسو اورول غواړم چې تاسو ما خبر اورئ یو کلام توبیح وی ایک اورول نی آگے کے یعنی سڑی شرمولی لکھے وہ سڑے دے اگر بل پس لگے ٹھوپک اور پہ گرد اڈا سے پہ کہیں سے پہ کہیں سے پہ کہیں اصا بال آ گئی اور میں دے پڈا دوں کہ آگے پیوں کیا دیو لگی میں رہتی ہوں پہ اصول آتی ہوئی خدا روی خوبا تھا تو خدا روی خوبا ظالم دیا منگ دن تباہ کرو زان دن تباہ کرو نو دا سا مڑے خوری نا دا آگے کلام توبیح کہیں دا شرمولو ظالم دیا ایو کلام نو محبت وی یو کلام نو محبت وی لکه شاعران چې د خپل محبوبی سره خبرې کوي ما وی امړی یا ژوند یا چر دبل دی او دی او دی او دی نه کلام کوي چې دا څنګه دی غړای دا پلان کوي یو ډینګلې یو وغیرہ لکه هغه یو شاعر وای ایا ذبیاتل قای قلنا لنا الیلا من کنا او لیلا من البشرین اے د ځنګل اوسو هیرانو ما ته وایه چې لیلا ستاسو نه کړه انسانانو نو ځنګل اوسی دی دا کې چرته وی هغه څخه هغه ځنګل اوسو اورېده نه نه دا کلام د محبت و نو کلام د کلام ډېر قسمونه وي حجر اسود ته عمر فاروق ویلي چې انک حجر ته ګټې لا تنفع لا تضر هغه اورېده نه نو دی په دې ډېر خوشخونه دی وای ګوره وای نبی اسلام چې هغه مړو ته خبرې کړې دي د هغې خو جوابونه شوي دي وایه ظلم ولیکې خواتان ته پوس کوم خیر لنډه خبره اسانه چېرته عائشه رضی الله عنها وایي چې ابن عمر ته پته نشته چې قرآن کې دا وایي چې انک لا تظلم موتا
وما انت بمسلم في القبر نو چرتا واس دار تو خا چې ابن عمر ویلی چې نه دا خودی غلط وي او خا یا بل صحابي ویلی یو صحابي بل ویلی چې نه دا خودی غلط وي خو اوریدلی او خا دوس ثابت دا شو چې په دیوان ټول غلی شو دته اجماع وای د مړو په نور زبان صحابه اجماع دا بعض مسائل اجماعی دي لکه نبی اسلام په وفات باندې اجماع را کله چې ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی اسلام وفات شو عمر فاروق رضی اللہ عنہ د ډیر جذبات راغی که چا وی چې نبی اسلام وفات دې مړم نو چې ابوبکر صدیق راغی هغه اول مخ نور صادر لکه بخاری وغیرہ کرا دی خکول که د نبی اسلام مخ مبارک ابیا منبر ته وخته او د الله حمد ثنا وی ابیا وی دا آیت وی چې واما محمد الا رسول قد خلت من قبل رسول افهم مات او قتل انقلبتم على اعقابكم دا آیت وی چې نه د محمد اسلام مگر رسول خدای نه چې مرګ به ناراضي قد خلت من قبل رسول دا د مخک نور پیغمبران تیر شوی دي نور مړ شوی دي نو افایم ماته کده مړ شو او قدرت یا بدبل دا مړ شو وجل شو نو انقلبتم علی اعقابکم تب بیا دا غمیشن پرې دی تب بل څه کوي دا آیات وي بیا دا وی چې او ما او خلکو من کان یعبد محمد صلی الله علیه وسلم چا د محمد صلی الله علیه وسلم عبادت کو فإن محمد صلی الله علیه وسلم قد ماته لفظ دی نو یقینا محمد صلی الله علیه وسلم مړ شوی دی انتقال نه چې انتقال من مکان الى مکان انتقال دی وی ما تا مړ شوی دی ومن کان یعبد الله او چا چې الله عبادت کو نو فإن الله حي لا يموت نو الله ژوند دی مرګ نه دی د عبادت کوي عمر فاروق چې دا وی نو ما چې دا په ما اوس را نازل شه خو شه دا په نو په دې اجماع یو صحابي د سو کوخه چې هغه ویل چې دا سو نبی اسلام خو ژوند دی تا ته مړول وی دا ګستاخ ابوبکر صدیق ګستاخ رسول او چې سو کوي نبی اسلام وفات دی دا ګستاخ رسول دی وطن ته پوس کوم رومبه نبی اسلام ته مړ چا ویل دي رومبه ابوبکر صدیق د چا په مخ کې ویلي د 1.5 لک صحابه نو 1.5 لک صحابه مغه نه کړي نو هغه ګستاخان رسول شو بیا ستا په نزبانه ابوبکر صدیق استغفر الله العیاذ بالله ستا په نزبانه ابوبکر صدیق ګستاخ رسول شو ا بیا نور صحابه بیا ګستاخان ځکه چې هغه غږ نه کړي هغه نبی اسلام مړ ګڼل نو بعد دارنګي دا شل رکات راوي دا مجمعي دي ځکه چې عمر فاروق کلا ابی بن کعب رضی الله عنه پته په خلک ودرول او شل رکات تراوی کړي ان په دې کې یو صحابي نه ویل چې نه نبی اسلام خو ته کړی دي موږ ته باتر کاته کې نو دا مجمعي ده دارنګي دا په دې صحابه اجماع را یو د فقها اجماعي یو د صحابه او دارنګي درې طلاق په یو ځل باندې درې طلاق په یو ځل باندې درې حسابې په دې اجماع را صحابه یو صحابي په دې باندې غږ نه کړي او په نبی د غیب باندې د پیغمبرانو اجماع ده ښه ما کوم ځای ویلو څو زما د ایک سو نو کې چې په نبی د غیب باندې د پیغمبرانو اجماع ده نو چې نبی اسلام له څوک د غیب ثابتوي نه مسلمان دی د قران نه انکار کوي د اجماع د پیغمبرانو نه انکار کوي څوک چې مړی اوري نو د قران نه انکار کوي ان کله تاسو موته او د اجماع نه انکار کوي د مسلمان دی دا وای مو مزر چا پس کیږي دا کلان د توبیه له کدی دا کې فتوال انم نو ګر دی دینا او ای او قوم د مال قد ابلغتکم په دا تر عمر تول تا رسالت ربی پیغامات رب زما ونصحت لكم خير خوي مل ټول او استاد لیکن تاسو مینا کړ خیر خو ان تاسو هغه سره خو هیڅ دي خم برابرې چې څوک تاسو ته مبدا الله کتاب بیانې څوک تاسو خیر لټای د بچو استا معاشره لډی کې استا خبرې شي ولوتن او سلوره مواقع ولوتن ایات کلوت اللهم کله چې وي او قوم زما اتاتون الفاحشة ارات لك وي تابع ایت ما سبقم بها ندی مخشی په دې بیا باندې ای سوق د مخلوقات نه لیواتت د دې مخ کې چانو کړې دوره منصور کې غالباً امام سیوطی لیکلی چې د لیواتت ابتدا څنګه شوه
ויהו ברו, יהו שרו דר ברו. נו שיתן רע נראי נעשה אושו כל. נו מעליק רעתינקה. מעליק רעתינקה נו ויהו ווי תקו. נו לרה. נו בלה, כד חכולי עליק פשקל כי ביה רעגי. נו ביה איתן מייבי אישו כלי. נו מעפקס בעני פה מעליק ידע נו ניסה. נו מעליק ווי תקו. פרי יחוד עשבי הכל עשרה. פדרי מעל ביה, נו מעליק תנג שתבוא תמה נסו גרי. וירטן יושב וואנמה, מה תרליבת התוקה? אגוי טובה, טובה. ובא זה במדקה שענתיקום. זה במדקה שענתיקום. חייר הגסרי מג'בור כמו ליבת התיוסרו כום. נוי בלר הגסרי רעגי, ביה מגלק רעגי. נו ביה עדה פרקים לקשוקו. זה כדה דיר חתרנק מרז זה גורי. דה ליבת הת. דיר סך חתרנק מרז זה. נו בלר זה ביה עדה שוקו. נו פדיר פדרי מר ביה בדו פחפלו אותה ירה שעלה ככנה באחתה. באחתה רע שכנה. נו פדיר תריכה בעני פה טול מלכי דאגן שורו שם. דרום בי גירי חורות שכם דם גר אגי חורו לי. דקה זה דאגי ביה גאק נו. שגירי ביהו שווה. נו ביה בגירי דאגירי חרו לו את השיטה שמר דענה לכאן. ג'ורו כאן וערו על לכאן. אוכרי דאגירי. דאגירי אוכרה בהם. וואה. נו אתה דריו ג'נא מה סבק נימח כשיבסטן פדי ביהי עיסוק ומח ידו חרוד ענה כדי חרצר את החרצר בת פעילים כדי ספיצר את הספיצר ענה כדי נר פנר עשר בת פעילים כדי ביסטה עשונה תאו דו ספון עליה די דה מטלב די תאו דו חרון עליה די פגמרנו חבר דור גהרי תאו דו ספון עליה די תאו דו חרון עליה די תאו דו חנזירן עליה די חנזירן יהיה דקה חנזירן שכמלינו אגי לבטת כאי ابن قیم رحمت اللہ علیہ کتاب عدت و صابرین اگه که اگه لیکلی دی چه لیسا فی البحای می لوتیون پا زناورو که لوتی نیشتے بید خندیرنا سیواهو در خندیر باز چکی نوائی لیسا فی البحای می لوتیون پا زناورو که لوتی نیشتے سیواهو بید خندیرنا دادی و جن تاسو گوره لیواتت زمان پا ملکی نو ویر دار پختانو که نا پختانو که لیواتت چرو پختون خوی پاک قومو سپا خلق ده تیک ده جگرمار بایی زورور دی لیکن لیواتت یا ده گدون ده پکیده که حیاء دی را پختانو که ده کچه سڑی که سورا حیاء دی را وی دورا که غیرت زیادی اچی حیاء ختمی گی نو غیرت ختمی گی ده خو انگریزان چی دی ملک ترال نو ده پختانو ده ختمال ده پارا دا دای جورت دا ختمان لفارا داشه انگریزان روزان سر علکان روزتی و داشه دلتا شروع که دا ناسوار اونگر اگر روڑی دا چیلم اوم اگر روڑ انگریزانو خواه اوم دی پختانو لخواست کر دکه دا نشه پا نشه مارا رو دا پودر چی را لگل دا مغیر علکان پا دی خپوه که دا پودر دی ملتا دا چرسون پختانو دا چلنوار تا دا طول اگر تا روڑی دلتا خیلی پختانه پی روڑو دیدی دغه چې پښتون یو داسې قوم و چې دینه هغه یېرېدل اوس هم تېرېږي انګرېز هغې د پنجابي نه یېرېږي نه د سندي نه یېرېږي او نه د هندوستان نه یېرېږي هغه دا وایي نه چینی نه د چینی نه یېرېږي ګورې هغې د اصلو نه ځکه نه یېرېږي سرستان د ټولو نه زیاته اصله خو خاص له هغې څخه ده امریکې سره او انګلینډ سره ده هغې چا ریټم بم نه یېرېږي د چا کثرت نه هم نه یېرېږي هغې ته معلوم دی چې چین څه شی دی او جاپان څه شی دی ایندستان چې هغه چری دوه قومونه لري یو د پښتنو او د عربونو د ابراهیم اسلام د اولاد نه د دې نه کوشش دا کوي د ابراهیم اسلام اولاد یې پایا شو کورن خلول الله دې بچ کی او د ابراهیم اسلام دا اولاد پښتانه دایم په نشو کې او په تماشو کې لویاتات کې ورن خلول دا دای کار دی لوط په پښتنو کې لویاتات چرته ولوتن آیات کلوت اسلام کلچوی قوم خوالتا آیات آتا اثرات لکوی بیحایتا ما سبا قوم نی مخشی پدی بیحای بانی ایسو کم نو مخلوقات نا انکم اتا بیحای دادا انکم یکنان تاسو خام خارات لکوی سڑو تا پادا کل شاوت الکان استعمالوی من دون نیسا اپریدی تاسو دون پا ما دا پری خود اپریدی تاسو خزی چه کم کار را خدا فیدا دا نا ٹک دا کنا نو تاسو اگا اولتا کار شروع که ظالم بچو بل آن توم قوم مصرفون بلکه تاسو یا قوم
د حد د انسانیت د حد نه تیرې کون کی و ما کان جواب قومه او نو جواب د قوم د لوط علیہ السلام دا خبره چې ا دا چې لیواتر کې ته لوتی ویل شي او نو دې کړه پیغمبر په کول نه یو لوط علیہ السلام یو قوم لوط ته دیتہ د نسبت د په ادبار د قوم لوط کوي لکه د قوم لوط د عملو دیتہ لوطیان په دی وجه ویل کیږي دا عمل د قوم لوطو نو د لوطیان ویل کیږي دا لوط دا منسوب بسوی لوط نه ده دا منسوب بسوی قوم لوط ته خام لوطی او نو جواب د قوم مگر را چوي اخرجو ما او با ته دې من قریاتکم د کلی تاسو نه انهم یقینا داون آسونا سکسان دیا تطارون زان پاک پاک منگ تا پلی توم وئی اپا منگ که اسین دا چی پاک دورم لری که دا پاکان منگ پلی سرسو سلا اسو دیدی کنا نفان جیناو نوخ بچ میں کدلا آل دلا مگر خدا دا ودا دا پاتی که دون کنا پا عذاب که نو صدا خو لوتیان تور کرشو نو خدا خلواتات کولا نشاو خدا وام نا پا کیولی گیر شوا اصل کی آغا دی پر پیل بانی خفا نوا دی چرا کم کار کو نو آغا خفا نوا او سب کی اوزای کی ناروا کی گی نو کدر لاز طاقت دینی دو خلی دینی نو پڑک خواتا سپی ہوا کن دا سپی دا بیده تی دا دین فروش سپی دی دا پیغمبر رسلام خلاف چی کئی دا سپی دی نو کم از کم دور خواه کنا نو چی تا دور ہم نو انتا دا آغا ملگرنی پای چی غذاب رای ارادی که پتا ارادی او گورا دا لوت ارسلام بیا پا نصب نخلاصه شوی پا وسیلو نخلاصه شوی دا که دا خواهن نزیات نزدی رشته دا خز نزیات نزدی رشته بلا نیشته پلارم دا خز پسر سر پریدی او خز خود وقت نمور پلار پریدی دا اگه کور دارا چی بلی کور که دیره چی نو دا خز دا خواهن دا رشته دیر زیات نزدی دا دیر زیات خدا دیر دا مینه دا لیکن او گورا لوط علیہ السلامی نشی بچ کولی خام پا وسیلو نبچ کی گی انا اللہ را چا وسیلو دا گوی دار پلان کی زیده دا پلان کی خدا نا رست رازی و ضرب اللہ ما ترى للذین کفر امرأت نوح و امرأت لوط کانتا تحت عبدین من عبادین صالحین فخانتاهما فلم یغنی عنهما من اللہ شیئا و قیلت قل النار ما داخلین بیانی اللہ مثال کافرانو تا منافقان تا دو لوط علیہ السلام دو نوح علیہ السلام دو خدو کانا تا تحت عبدین من عبادین وی دا دوار لاندی دا دو بندگانو زمان سوالحین دا پیغمبرانو یعنی پیغمبرانو خدو اوچت نسبو اوچت جماعت کیوی فخانا تا ما نو اغی خیانتو کد دوارو یعنی ای چکم مسئلہ توحید بیانا کرو اغی نمان را دارنگ اغی چکم مشن چلو معاشره ٹھیک کولا اغی نٹھیک کولا دا غیغه میشن نه چلو نو فلم یغنی عنهم من الله شیئا نو دی پیغمبرانو وغیلا ایس پایدار نکره شوا وقیلت خلن نارا ما داخلین اولی جانا جانم در نشی پا نصب نبچ کی گی نو پا دنیا که نا آخرت که پا نصب نبچ کی پا وسیلو نبچ کی گی نوح علیہ السلام دیه نه بچ شوی صورت حود که براش انشاءاللہ نوح علیہ السلام دیه نه بچ شوی کتلا وچیز سیدی ما او دخو دمولا دیم او او دو خو پلان کې فاروقین په دې نه بچ کې خانم په عمل بخلاص کې فان جنا او نو خلاص کوم دلا اهل دلا الا امراته مگر خدا د کانت ودا من القابرین د پاتې کې نه په عذاب کې و ام تر نه له مترن را ورول موږ په دې باندې باران د کانو فانظر نو ګره سرنګو انجام د مجرمانو تباشو ویلا ثمود خام صالحا علی گل ہم سمودیان تے او دین صالح علیہ السلام نی ہو قوم ازما دی عبادت اقسام کید اللہ دی عبادت اجزا کے اللہ اعلی نشہ تا اللہ ذی سجدت پر کون کے یا اے سو کا جترا بی دا اللہ نا قد جات کو مر بینۃ مر بکم فتاکثر اغلے تا دلیل درف سان ا دلیل جہاد نا قت اللہ دو خد اللہ لکما صادفر نہ خد اللہ دو ہدانیت یا صادفر نہ خد ما ده حقانیت فذرو ان فریدی لرا چ خوراک کی پزما کر اللہ کے اللہ موڑ دل پ با دای بان کو رم نو بنوی تا سو عذاب درناک او یاد کئ کلے چ گردو تا سو پات پ دنیا کے پد قوم عاد او زای پات سو پات کرن سات مشران اللہ پات کرن
המואחדין. נותחו דמואחדין אולי יהיו כזם ידהנו את הקאי. תשתתחו דמואחדין אולי די כמבחתנו. המושרקן הוא פחת למשיד דהוד אל תם דקום פעזב כה. ובאו וואו כמה זה היה דרכי תעתו פיל ארי בדוניה כה. ג'ורו איתתו דהמואר עדין הקוסורן מענאי. ותן חיתון על ג'יבר. עתו גאי תעתו גרונה בויות הנדפר דקורנו. נויעת כהי נעמתון דהלה פתעתו. המגר רי בדוניה כפסעת כהון כי רענה שירקיית הבדעת מקוי. קהל על מלאו לדין הסתק ברו. وے موتبروں وے مالداراں وا کزان چدان گٹ گنو د قوم د نوح علیہ د قوم د صالح علیہ السلام نا وے للذین سوذبو آ کسان تا چے کمزور کڑے شو لمن آغا چاتے وے آ من من چی مار او د دی کمزور نا وے وتا چے اتعلمون آ تا تو پیجنے چے صالح پیغمبر در افتاد ددن دے پیغمبر دے نو قال وے وإذا إنا بما أرسل به بشكون پاغا مسلا چرا لگل شي پایبان مؤمنون ایمان راون کیو پیغمبر خو بتوم منی اگر چ سوی من غمنلی دا بتوم وای مولا عالم خو بتوم منی اگر چ سوی من دا مسلا منلی اگر چ چاتا بدتیو اگر تم بدتیو اگر چاتا مشرک کو مگتا بیش مشرک کو قال الذين استكبروا ويا کتا چ زان غټ گنو انا بالذي بشكون پاغا مسلا چتا سی مار اور فقیوان انکار کون کیو نو زخمی کر دے یو خیلرا او سرکشیو کر دو کم در خپل او وی او صالحا را من تا غضب چری ته من دا غینه چری ته د دیکل د پیغمبرانو نو نیول دایدا زلزلی نو ګر په خپل کور نه پړ مخ پرات نو ګر دې دینا صالح علی السلام او وی او قوم ازما پدکتر او میرا سولتا صح قامت در ازما اخر هوای ملټول واستاسو لیکن تاس مینه نه کړ خیر خان سرا آیات کلو تسلام کله چې یو قوم از مرا ارتل کوي تاس بیا تا ندی مخ کې شوی په دې بیا باندې سوق د مخلوقات نه بشک تاس خام خراتل کوي الکان ته پادا کول شاد من دون انسا اپر دې تاس خود در بلکې تاس یو قوم مشرکان کون د حد نه تیرې کوم کې و ما کان جواب قوم او نو جواب د قوم د صالح السلام مگر دا چوي وي اخرجوم او با تیدی د کلی ستاسونا انهم یقینن دی سکسان دی چې ځان پاک پاک کوي نو خلاص کا منگدل آهل دا مگر خدا دا کانت ودا من القابرین دا پاتی که دون پا عذاب کی وام تر ناریم او راورول او منگ پا دیبان دی دا سمانو کئی او راورول او منگ پا دیبان دا یعنی دا الٹا کون لمخ پی اللہ باران ورولو لکه چو الٹای کنو بیا دا کان ورولو خو بیا سفایده نیشتیم ارا ورول هم په دی باندې مترن باران د کانو نو ګورا سرنګش انجام د مجرمانو